د مووی په سټارټ کې موږ د زیلن په نوم یو کس ګورو. هغه د اوسېدو دپاره ځان له یو سیف ځای ګوري، خو رته په ګټه باندې وښویږي او دی د اوبو ته لاړ شي غوځار شي. د دې نه بعد دی د اوبو نه ډېر زر راوځي، خو د دې نه بعد موږ ته یو پارټ وښیي چې په جیل کې ډېر خطرناک قیدیان او دا ټول راولي. په دې کې دا زیلنسکي هم وي. دا ټول قیدیان راشي. د جیل چې کوم وارډن وي هغه دا یو قیدي نه تپوس کوي چې تاسو څه ګول دی، یعنې تاسو څه کول غواړئ. دا زیلنسکي پکې وښیي چې دی پکې خاموش وي. د دې نه بعد یو کس وښیي چې هغه وارډن ته ووایي چې زه سمندر لیدل غواړم. د دې نه بعد یاقوت وښیي، هغه وایي زه د چاینا بربادي لیدل غواړم. د دې نه بعد موږ ته پکې وښیي، دی وایي زه د دې جیل وارډن جوړېدل غواړم. بل پکې وښیي، دی وایي چې زه سپیس ته تلل غواړم. د دې نه بعد شون په نوم هلک یې، دی وایي چې زه د خپل منګیتر سره ملاوېدل غواړم. وارډن ورته وایي چې ډېر ژر به ورسره موږ ته میلاو کړو. دا ټول قیدیان راغونډ کړي، سمندر غاړې ته یې راولي. په هغه کې یو ډېر غټ لانچ وي. دا ټول قیدیان هغې ته لانچ ته وروخیږي او د دوی ځان له بیرکونه جوړ کړي. په دې کې چې دا کم ګنجی دی ډېر زیات ارامي. دی په دې کې یو قیدي راونیسي او هغه په دغه لانچ کې دننه مړ کړي. دغه نه بعد دا شپ د قضیې نه روان شي. دا ټول قیدیان چې وي دا ډېر زیات ویریږي چې حکومت موږ نه ځان خلاصول غواړي او حکومت موږ وژني. خو لږ ساعت بعد دا ټول قیدیان چې کوم وي دا شانت شي. دوی ته داسې محسوس شي چې دا په سمندر کې د کشتۍ چپې والې. په دې کې بیا دا ټول قیدیان کانه وخوري. د دې نه بعد یو ډېر ښه قیدیان هغه د بیرک نه راوځي. تو اصل کې خپل ساتي ګوري او بوره یو کس لا تسلی ورکړي او دغه نه بعد دغه کس دی مړ کړي. نو په دې کې په دې لانچ کې ډېره زیاته غویمه جوړه شي. دا په یو بل باندې په جنګ باندې ورشي. په دې کې دا وارډن راشي او دی د ټولو جنګ خلاص کړي. خو ده په قلار نه کښېني، دی ورته په مان غوځار کې لوګي والا چې دا ټول قیدیان بېهوش شي. د دې نه بعد موږ ته یو سین وښیي چې دا ټول قیدیان یې راوستي او د سمندر په غاړه یو غټه جزیره وي، هغې کې کېنولي او د دوی لاس ته یې هتکړۍ اچولي. د دوی چې کومې هتکړۍ وي د هغې نمبر یې هم وي. دا وارډن دې ټولو ته ووایي که تاسو په دې ځای کې صحیح وخت تېر کړو نو حکومت به ستاسو دا سزا چې کومه ده دا به کمه کړي. دا ستاسو یو ډېر سخت او کړه امتحان دی چې تاسو په دې سمندر په دې غاړه څومره ژوند تېروئ او په شانتي تېروئ او که په جنګ جګړې تېروئ. که چېرې دا ایکسپریمنټ په حکومت کامیاب شو نو حکومت به ستاسو ډېرې سزاګانې کمې کړي او تاسو به د دې ځای نه ستاسو کور ته ولېږي. دوی له حکومت د 3 میاشتو خوراک هم ورکړی. دوی ته ووایي چې دا خوراک په ستاسو 3 میاشتو پورې کېږي. اوس ستاسو خوښه ده چې تاسو یې په 3 میاشتو کې ختموئ او که په 3 ورځو کې. د دې نه علاوه په تاسو باندې د یو سیټلایټ په ذریعه باندې نظر هم ساتلی کېږي. د دې نه هټ کې په اوبو کې یو داسې ډیوایس لګېدل دی. که تاسو غواړئ تاسو د هغه ډیوایس نوم هم استعمالولی شئ. دلته کې د مارتا په نوم یو جنۍ وښیي. هغه دوی ته دا ووایي ډیوایس چې کوم دی تاسو د دې آیلینډ نه د تلو دپاره هم هغه ډیوایس استعمالولی شئ، خو تاسو به خپل نوم او صحیح ریزن ښایئ چې آخر تاسو ولې ځئ. خو تاسو چېرته دغه ډیوایس له لاړئ نو حکومت به تاسو دوباره جیل ته ولېږي او تاسو دا ایکسپریمنټ په صحیح طریقې سره پوره کړئ نو تاسو به د دې آیلینډ نه وځئ. د دې نه بعد دا ټول پوځیان لاړ شي او دوی ته سمې ډېرې چابیانې غوزارې کړي چې تاسو خپلې هتکړۍ کولاو کړئ. خو دوی د انسانان د سپو په شان په یو بل باندې په جګړه ورشي او یو بل له لتې ورکوي. زیلنسکي هغه چابیانې راغونډې کړي چې کمې د قیدیانو غوځار کړي وي. د دې نه بعد یو بوډا موږ ته وښیي چې هغه د قیدیانو ته ګوري. دا قیدیان په جنګ ورغلي. دې ځای کې فوج نه چې کوم بوکسونه پاتې شوي څه کسان یې هغه د دې نه هتیار راوالي او دا ټول قیدیانو باندې راکېږدي. په دې کې د علي په نوم یو کس چې د هغه ګینګ په ده باندې برتر راشي او دی دې بوډا ته یو شرط واچوي. خو په دې کې دا بل ګینګ وي دا بغاوت وکړي او دوی د علي دا ګینګ راټینګ کړي او دوی ډېر په بېدردۍ سره مړه کړي او دغه بوډا به کوم مړ کړي کوم له چې د کس دا جیکټ ورکړی وي. د دې نه بعد یو څو کسان یې هغه د دې بوټ په ذریعه تختې هغه شین ډیوایس له ځان رسوي، خو دوی په دې اوبو کې غرق شي او ټول مړه شي. بیا دا قیدیان وښیي چې هغه قیدي وګټي چې کم یو د دې قیدیانو وارډن جوړېدل غوښتو. بل طرف ته موږ ته د دې کهاني مین چې کوم هلک وي هغه وښیي. هغه سره یو ملګری وي، هغه د دې ځای نه ځان وباسي چې موږ د دې ځای نه لاړ شو ولې چې دا خو ځانوران دي، دوی به ځان هم مړ کړي او موږ به هم مړ کړي. او دا موږ ته هغه پارټ وښیي چې په شروع کې موږ یو پارټ لیدلی د هلک یوازې روان وي. دا داسې یو جزیره وي چې په دې کې واړه واړه غرونه وي. په دې کې دا زیلنسکي خپل د فیملي یو فوټو راوالي او دغه کې فوټو ته ګوري او ناسي. په دغه ځای کې د شپه مو کې چې راشه د سهارې به د آیلینډ نه د وتو څه لاره موږ تلاش کوو. خو دی چې سهار پاسې چې دی وګوري د دغه چې کوم خوراک وي هغې ته واړه واړه منګکان ننوتي وي. دغه ځای کې باران شي، زیلنس چې کوم وي دی لږ اور چلاو کړي او ځان له په اور باندې اوبه هم ګرم کړي. باران چې کله ودرېږي دا د یو چنچڼې شکار کړی دی، هغه چنچڼه سپینه کړي. د ده سره د
د یو مرګری وي. ویډیو مخکې د تلو نه تاسو نه ریکویسټ دی ویډیو لایک ته چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. د دې نه بعد د مرګری د زیلین سره خبرې کوي. د مرګری نوم یې سپاه وي. د چاکو پټی خو دی ورته وایي چې زما چاکو راکړه د غل بچیا تا ته ایله بیله زما چاکو ښکارېدو چې تا دا پټو دی ورته یې مړه ما خپې هسې دا کاغذ کټ کوو. د دې نه بعد بیا موږ ته سهارنی سین وښیي چې دوی په دې سمندر کې ځان له مچۍ ګوري چې یعنې موږ د دې سمندر نه مچۍ ونیسو او ځان له د خوراک دپاره څه ناڅه بندوبست وکړو. خو دې اوبو کې یو مچۍ هم نه ښکارېږي او دوی ډېر زیات پریشانه شي. خو په دې کې د هلک ته یو څه عجیبه غونته سینټیپیډ میلاو شي. د هلک ته ډېر زیات ویریږي او دی دا پارغزار کولی چې سینټیپیډ خو ده خوړلی نه شو. د دې نه بعد د زیلینسکي ته غرونو کې ورته یو جاز ښکاره شي. دا زیلینسکي ورته ډېر اریان هم شي او بیا ډېر زیات خوشحاله هم شي ولې چې دا زموږ د وتو د دې ځای نه یو ذریعه ده. اصل کې دی پایلټ وي. د ده دا ملګری او دی وایي چې موږ دوه کسان د جاز خو موږ د دې ځای نه نشو ړقولی خو دوی دغه ځای نه دواړه روان شي. دوی په دې آیلینډ کې واوره وریږي. د واورې د وجې دوی ډېر زیات حالات خرابي خو دوی په څه طریقې سره موږ دا شپه وکړو او سهار به کیمپ ته لاړ شو. د هغې نه به ځان له ډېر شی کویله راوړو. خو کیمپ ته تله هم اوس چې دی هغه اسان نه دي ولې په هغې کې زندګي تېرول چې دی هغه ګران دي. په هغې کې چې کوم د قیدیانو چې کوم مشر واډر جوړېدو هغه په دې پوره قیدیانو باندې خپل حکومت قایم کړی او دا ټول قیدیان د ده نه ډېر زیات یېرېږي. د خلکو ته ویلي چې ما ته به ګورنر راواستوئ. په دې کې د یو مشر جوړ کړی وي یعنې په آیلینډ کې د یو جیل جوړ کړی وي چې دی کله اواز وکړي چې ځان دننه بیرک ته رسوئ نو دا ټول خلک منډې کوي چې څوک شاته پاتې شي هغه دو ډېر په بېرحمۍ سره وژني. دو راشي هغه کویلې ځای ته د دې ځای نه کویله پټوي. خو په دې کې دا یو کس چې وي د ده حالات ډېر زیات خراب وي او دی بېهوشه شي. خو د ده دا ملګری چې کوم وي ډېر دغه ځای نه ځان اخوا وباسي چې موږ دا کسان وینئ. خو د ده نظر شي دلته کې کسان را روان وي. ډېر دغه ځای نه ځان پټۍ تښتي خو د ده چې خیال شي چې دا خو زما ملګری دی او ده به دی مړ کړي. دی راشي خپل ملګری دغه ځای نه وباسي خو د دې کسانو پې نظر شي او دو پاڼه قسم چاپي کړي او خپل مشر واډن لی راولي. واډن ده ته ووایي چې ویلکم خوش آمدید تاسو د دې ځای نه ډېر وتښتېدئ خو واپس راغلئ. خو په دې کې دا یو ورته ووایي چې تا ته ایر دي خو دا هغه کسان دي چې کله زموږ د بل ګینګ سره جنګ شو نو ده زموږ سات راکړی. په دې کې دا کسان دا موټا چې دی ډېر زیات وټاکئ چې د ده سایټ ولې اخلي ولې دا زموږ ملګري خو نه دي. دې نه بعد یې ده تړلی وي دغه کس او په دغه جیل کې ګرځوي. سات بعد اوسټینیټ چغه کې چې ټول ویره اوسته منډه کې دا ټول منډه کې خو زیلینسکي چې کوم وي دی منډه نه وي. دی په دغه ځای کې خاموش ولاړ دی. زیلینسکي ملګری راشي او دی په زور دغه ته ورغوزار کړي چې دی بچي یو کس پاتې شي هغه تو راټینګي او ډېر په بېرحمۍ سره مړ کړي. زیلینسکي چې دا ویني دی ډېر زیات خفه شي. دوی د شپې بغاوت وکړي چې موږ به د دې خلاف بغاوت کوو. دی وایي چې منډه کوي خو څوک په هم نه ځي نو چې دی اواز وکړي بیرک ته منډه کوي. صرف دوه کسان منډه کوي باقي یو کس هم منډه نه کوي. په دې کې دا موټا دغه کس په ګټه وولي. د دې نه بعد زیلینسکي راشي او واډن ته ووایي چې زه ما پرېږده چې موږ سمندر ته لاړ شو او هغه بټنه دباو کړو چې کانه راشي. د دې نه بعد به زه تا ته د جاز لوکیشن وښیم. واډن چې کوم وي دی دله اجازت ورکړي. دوی یو 4 کسان د دې ځای نه لاړ شي هغه بټنې دپاره. خو دا واډن چې کوم وي دی خپل د وعدې نه خلاف شي. دی خپل ملګري نه د زیلینسکي په باره کې معلومات وکړي. دی ورته وایي چې زیلینسکي یو پایلټ او په یو حادثه کې د ده فیملي وفات شوی دی. د هغې د وجې د ایرپورټ چې کوم مشر و هغه یې وژلی او د دې د وجې دی جیل ته تللی و. واډن حکم وکړي چې ټول خپل بیرکونو ته واپس منډه کوي خو دا کسان منډه نه وایي. دې کې دا یو تپوس وکړي موټا چې تا خو هغه سره واده کړی وه. دی دا موټا مړ کړي دا ټول د یېرې واپس ورمنډه کوي ولې چې دوی د سره نشي جنګېدلی. د هغې مین ریزن دا چې د دوی سره هتیار یعنې تبرګۍ او دوی لاړ شي هغه دایرې ته ځان ورسوي چې کوم ځای کې ډیوایز وي. خپل میسج پرېږدي او واپس راشي. زیلینسکي د واډن ته ووایي چې ما میسج پرېښو او د دې کسانو دپاره به ډېر زر خوراک راشي. خو کمانډر ده ته ووایي چې تاسو دروغ وایئ. خو د زیلینسکي دا ملګری ورته وایي چې موږ دروغ نه وایو. دی ورته وایي چې الېټ خو جلاو نه شو. دی ورته وایي چې الېټ خراب شوی دی. خو دی په ده باندې یقین ونه کړي دی د مرۍ نه راونرسي. زیلینسکي راپاڅي راته په دې مرۍ کې یو چاړه ورمنډي او دی مړ کړي. د ده چې کوم ملګری وي دغه ټول ملګري مړه کړي. په دې کې یو کس وي چې هغه را دغه ځای نه وتښتي. دا کسان د زیلینسکي نه تپوس وکړي چې قیدیانو سره څه وکړو. دی ورته وایي دا قیدیان پرېږدئ او د ده دپاره خوراک چې دی هغه به ډېر زر راشي ولې چې موږ په خپل میسج پرې ایښی دی. دې نه بعد دا زیلینسکي د تولیا ته ووایي چې زموږ سره خوراک دپاره صرف لږ ډېډ بوډیانې پاتې دي یعنې دوی د انسانانو جسمونه به خوړه چې کوم انسان به یې مړ کړو هغه به یې خوړو. خو دا زیلینسکي د خپل ملګري ته ووایي چې کوم ډېډ بوډیانې پاتې دي دغه ټولې ډوډۍ بوډیانې ښخې کوي او زموږ خوراک ډېر زر را روان دی او زه به څه کسان هغه جاز پسې ولېږم چې هغو به هغه جاز راوړي او هغه جاز به موږ جوړ کړو او د دې آیلینډ نه به پرې موږ
واپس وځو. خو دې کې راته دا ملګری راشي چې دې کې هیڅ ډیوایس هم نشته، ولې چې ما SOS یعنې هیلپ لیکلی او زموږ دپاره څه مدد رانغی. دې نه بعد موږ ته یو پارټ وښی د دې آیلینډ نه چې کوم کسان تښتېدلي وو د هغه واړن د یېرې د وجې هغه ټول واپس دې آیلینډ ته راشي او ښه په خوشحالۍ خپله زندګي تېروي او یو بل سره ښه میل جول ته کار کوي. یعنې څومره انسانان چې د یو بل سره په مینه محبت اوسېږي نو هغومره د هغو زندګي ښه وي. او دوی د هغه جاز هغه ماتې ټوکړې چې وي هغه راوړي. په دې کې د بیس ته مارتا راغلی وي او مارتا د زیلنسکي نه تپوس کوي چې تا چې کوم لیسټ غوښتلی و هغې کې خو د هر سره ټیک ده، خو ته په ګیس باندې څه کوې؟ دی ورته ووایي چې ګیس موږ له جنریټر دپاره پکار دی، یعنې موږ د شپې کار کوو. خو اصل کې د له ګیس د هغه جاز دپاره پکار وي چې موږ پې هغه جاز د دې آیلینډ نه والوځو. د دې نه زیلنسکي د مارتا نه تپوس وکړي چې تاسو زما ته ملګري SOS ریپلی جواب ولې نه ورکړی. مارتا درته ووایي چې زموږ چې کوم سیټلایټ دی هغه صرف د انسان ګرمایش چې دی هغه ډیټیکټ کولی شي او داسې SOS نشي ډیټیکټ کولی. مارتا د زیلنسکي نه تپوس وکړي چې تاسو ابار آیلینډ ته ولې تللی. دی ورته ووایي چې زما کسان هلته کې میو نیولو له تللي وو. خو دا مارتا درته ووایي چې په هغه ځای کې خو میان نشته. دی ورته ووایي چې په هغې کې څه عجیبه سپین غونته میان دي چې موږ هغه خوراک دپاره خورو استعمالوو. مارتا د زیلنسکي نه تپوس وکړي په دې آیلینډ کې 286 قیدیان وو، اوس پکې څو پاتې شوي دي. زیلنسکي پوه شي چې دوی په موږ باندې د سیټلایټ نه نظر ساتي. خو دی ورته ووایي چې په هغې کې صرف 87 قیدیان چې کوم دي هغه پاتې شوي دي او نور ټول په اپسه کې مړه شوي دي. دی وله خپل لیسټ ورکړي. دی لا دې ته وایي چې موږ ته دا سامان پکار دی. مارتا ورته ووایي چې ټیک ده دا سامان به تاسو ته راشي. بل طرف ته دوی په هغه جاز باندې لګیا وي چې موږ دا جاز سم کوو او له دې ځای نه وځو. دا ډېر په خوشحالۍ باندې دوی د جاز باندې محنت کوي. د دې نه بعد موږ ته لانچ وښیي چې هغه یو نور قیدیان راولي. دا د امریکې د بل یو جیل نه قیدیان راغلي. د دې قیدیانو یو لیډر وي، دې ته زیلنسکي لاس میلاوي خو دی زیلنسکي له غوزار ورکړي او د دې نه بعد دا ټول قیدیان چې کوم وي دوی آپس کې یو بل سره په جنګ ورشي او دا جنګ دومره خونخوار جنګ وي چې په دې کې ډېر زیات قیدیان په آپسه کې مړه شي. خو زیلنسکي او دی یو دوه درې ملګري وي دوی د قضیې نه ځان وباسي، یعنې هلته ځي چې کوم ځای کې هغه جال وي او د دې قیدیانو چې دا کوم مشر وي دغه مشر هم دی مړ کړي. بل طرف ته دا مارتا چې کوم وي دا د فوج له اډر ورکړي چې دا څومره قیدیان پاتې شوي دي دغه ټول ختم کړي. د دې مین ریزن دا وي چې په پانسۍ باندې پابندي لګېدلې وي. د هغې د وجې دوی دا قیدیان دغسې آیلینډ ته بوځي او په هغه آیلینډ کې وژني. دوی په ډېر بېرحمۍ سره مړه کړي. بل طرف ته زیلنسکي او هغه ملګری په 3 کسان نور وي چې هغه پهله د هغه جاز سره وي. زیلنسکي مارتا له چې کوم کاغذ ورکړی وي د دغه کاغذ وسیزي. دوی دغه ځای نه په دې جاز لدې کور کې او دغه جاز ته دا ټول کسان وروخیږي. په دې کې دا یو ملګری وي دی برغر ته وخیږي او د دې نه ټوپ کړي چې زه د دنیا نه آزاد یم، یعنې دی خودکشي وکړي. د دې نه علاوه د دوی دا څلور ملګري وي دوی د آیلینډ نه وځي خو هلته نه پې فوج ډزې وکړي او د زیلنسکي چې کوم 2 ملګري وي هغه دواړه مړه شي او زیلنسکي پکې بد پاتې شي، یعنې دی د دغه آیلینډ نه وځي. ګرانو کتونکو دا ویډیو لایک دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ.